او د ژوند د ضروریاتو تحفظ دی. ورونو دستور کې آرټیکل 37 دی. آرټیکل 37 وایي معاشي تحفظ، سماجی تحفظ، تعلیمی تحفظ. نہ معاشی تحفظ شتا، نہ سماجی اور تعلیمی تحفظ شتا. مافیا راج دے، ڈاکو راج دے، چور راج دے، لوٹ مار کئی. اور مافیا تا ذخیرہ اندوز تا، سمگلران تا، ڈاکوان تا، غلو تا، دلوٹ مار دا پارا دا ملک او دا پولیس حوالہ دے. نو آرٹیکل 37 باندې عمل نشته. نو زه ورته یم چې دا دستور عوام مني، عوام خو دا دستور مني، خو جرنیلان هم مني، ججان هم مني، افسران هم مني، او اشرافیه هم مني او کني مني. مونږ یې خو منو، دی یې نه مني. وروڼو مونږ د خپل دستوري حق دپاره راپاڅېدلي یو. دا یو جمهوري جدوجهد دی، دا یو قانوني جدوجهد دی، دا یو آئینی جدوجهد دی، دا یو پرامن جدوجهد دی. دا د خپل حق دپاره دی، دا د مظلوم دپاره دی، دا د ظالم خلاف دی، دا د ډاکوانو غلو استحصالي طبقې او مافیا خلاف دی. دا د ژوندون علامت دی. دا مزاحمت زما افتخار دی، دا مزاحمت زما عزت دی. دا مزاحمت په انشاءاللہ ژوندی، دا مزاحمت په انشاءاللہ جاری. ورونو 4.5 لاکھ خلکو، 4,50,000 ځوانانو په شپږو میاشتو کې پاکستان پرېښودی. کم ځوانان PhD، کم ځوانان هنرمند، کم ځوانان اعلیٰ تعلیم یافتہ سکلفل. 4,50,000 ځوانانو په شپږو میاشتو کې. دا زما د قوم دولت و. دا ولې؟ دا ځکه په دې وطن کې غربت دی، ظلم دی، استحصال دی. عزیزانو دا په دې تیرو یو څو ورځو کې ډالر 340 روپو ته ورسېده. پیټرول او ډیزل 300 کراس کړی دی. د چینه سرکاری قیمت ته فی کلو لسکم 100 روپے، په مارکیټ کې ده په لسکم 200 روپے. د حکومت په کاغذ او دفتر کې لسکم 100 روپے دی او په مارکیټ کې په لسکم 200 ده. دا هغه استحصال دی. په اګست کې راپسې بیلونه راولېږل، داسې بیلونه چې هغه د مرګ پروانې دي. او بیا راپسې په 1 ستمبر پیټرول او ډیزلو کې اضافه وکړه. 1 لیټر پیټرول، 1 لیټر ډیزل کې 100 روپے ډاکه د غریب په جیب باندې اچوي. 100 روپے ټیکس، 100 روپے ټیکس، 100 روپو ډاکه 1 لیټر پیټرول او ډیزل کې. دا د غریب عوامو نه د دې د جیبونو نه حکومت وباسي. دا ظلم دی. 400 څیزونه داسې دي چې غریب خلک استعمالي او د هغې قیمتونه تړلي دي پیټرول او ډیزلو سره. د پیټرول او ډیزلو قیمت سیوا شي، هغه 400 څیزونه چې غریب خلک یې استعمالي د هغې قیمتونه په بره لاړ شي. د ګرانۍ یو طوفان، د ګرانۍ یو سیلاب راشي. او دا نن سبا پاکستان کې پیټرول او ډیزلو قیمتونو سره دغه روان دی. دا د بجلی دا بیلونه بالکل ټیک خبره. دا ډیث وارنټ دی، ډیث وارنټ. دا معاشي دهشتګردي ده، دا غونډه ټیکس دی، دا بته ده، دا معاشي قتل عام دی، دا د غریبو په جیبونو باندې ډاکه ده چې زموږ تیرو حکومتونو هم دا ډاکه چوله او موجوده نگران حکومت هم دا ډاکه د غریب خلکو په جیبونه اچوي. دا معاشي قتل عام او معاشي دهشتګردي ده. او نن د دې د لاسه عوام سیول ډیسوبیډینس طرف ته روان دي، سیول نافرمانۍ طرف ته روان دي. عوام د حکومت او د قانون د بغاوت طرف ته روان دي. او دې سیول نافرمانۍ او بغاوت باندې د پاکستان حکمرانانو د ګرانۍ په ذریعه، پیټرول او ډیزل او د ګیس او د بجلی د بیلونو په ذریعه دا قوم مجبوره کړو چې دا سیول نافرمانی او هغې سره سره سیول ډیسوبیډینس او بغاوت طرف ته لاړ شي. زه حیران دا یم، حکومت په خپله وایي 65% پاکستانیان، په سلو کې 65 پاکستانیان، د هغې ماهانه آمدني ده 35,000 روپۍ، 15 کم 40,000 روپۍ. 65% پاکستانیان. نو چې 65% پاکستانیان د میاشتې 35,000 روپۍ ګټي، نو هغه 40,050,000 روپو بل څنګه ورکړي؟ د هغه خو ابداً 35,000 روپۍ خوراک څښاک انتظام وکړي، د کور د کرایې انتظام وکړي، د تعلیم انتظام وکړي، بچو ته د دارو درملو انتظام وکړي. که د واپډې 40,000 او 50,000 روپۍ
غریب سڑے بل ورکی. لہذا دا بالکل یو غنڈا ٹیکس دے یو بطرہ 11 قسمہ ٹیکسونا 11 قسمہ دا زمکے پا مخ پاندی جو ملک داسی نشتا چاگا دا بجلے پا بل کے دا خپل اولستا آگا خلق چی پاگی زکاتم فرض نہ دے. کونڈی دی، یتیمانان دی، معذور دی، اپاہج دی، انتہائی بے کس دی، یولس قسم ٹیکسا چاگی باندی دا سرنگا ٹیکس دا آگی باندی لاگو کی گی نا آگی نا تپا یو بجلے پا بل کی یولس قسم ٹیکسا لی. یولس قسم ٹیکس یو ذل ورتما پا سینٹ کے پا نمبر دا یولس قسم ٹیکس نو شمارل دا ظلم دے. دا دنیا پا یو قانون کے دا بجلے پا یو بل کے دا خپل غریب دا کونڈانو دا بڑاگانو دا بیکسو دا لاچارو دا معذورنا قسمنا ٹیکس آگستو دا دی مثال نشتا دے. رونو اگست کی چکم بلون رالا خورالا وہ سوئی پا ستمبر کے چکم بل رازی پا اگست کے چکم بل دے 52 روپے یونٹ پا ستمبر کے چکم بل دے لسکم 100 روپے یونٹ بھئی پاکے لسکم 100 روپے. رونو دا جنگ اگت دے دا جنگ فیصلہ کن دے تر سو پورمو چی دغا طبقہ دا اقتدار دا چوکین پر مخین ندے غرزولے دا بجلے دا بیرون نجات نشتے دے. رونو پا ستمبر کی را پسے پا اگست کی 250 روپے یونٹو پا ستمبر کی را پسے لسکم 100 روپے یونٹ دا حکومت راتا اعلان کردے. نہیں منو دا بطا نہ منو دا دہشتگردی نہ منو دا معاشی قتل نہ منو دا بجلے دا اگدہ بلون نہ منو یولس قسم ٹیکسون نہ منو دا معاشی دہشتگردی دا. عزیزانو دوابدی چیئرمین سوک دا تاستا پتر دوابدی دا چیئرمین نم دے جرنل سجاد غنی نوٹیفیکیشن جاری کرو ماں پا سینٹ کے پا خبر اکڑا وی چی دوابدی پا دفتر کی کمزے کی تا قائد اعظم تصویر لگی دلی ورسربوی زمان تصویرم لگے دیر غطا کارنامہ دے کردی دا جرنل سے چستا تصویرم لگو ماں اوزے زل جرنل سجاد غنینا تا پوس کوما چی پا اگست کی دیرا پسی 250 روپے یونٹا یولس قسم ٹیکس راو لے گل پا ستمبر کی را پسی لسکم 100 روپے یونٹا یولس قسم ٹیکس نرا لے گے. جرنل سے وسط دا تصویر کمزے اولا گوما دا بنگلہ دیش پا بارڈر بانے عزیزانو زہران ما دا کم ڈرامہ دے وقت پدے زان پویا کہ زمان پا وطن کی 50 سر میگاواٹ بجلی کراچے پا سنبانی دا آوانا پیدا کولشے 50 سر میگاواٹ بجلی دا خیبر پختونخوا دا اوپونا پیدا کولشے 50 سر میگاواٹ بجلی دا تر دا کویلینا پیدا کولشے 50 سر میگاواٹ بجلی دا نور دا رلانا پیدا کولشے 2 لاکھ میگاواٹ بجلی 2 لاکھ میگاواٹا او پا آغا ملک کے او دا میگاواٹ بجلی سو دا پا 2 روپے پا 3 روپے پا 4 روپے زیاد تا زیاد پا 15 روپے یونٹ دا بجلی 2 لاکھ میگاواٹ تا پیدا کولشے. دا بجلی دا تیر حکومتنو پیپلز پارٹی و مسلم لیگ بالخصوص او دا آغی اتحادیانو دا دین بجلی پیدا نکرلا آغی اولا گولے آئی پی پیز انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر دا بجلی پرائیویٹ کارخانی او بجلی وی دا اوانا بجلی وی دا پاکستان دا اوپونا بجلی وی دا پاکستان دا نور دا رلانا بجلی وی دا پاکستان دا کوئلینا نجوڑاو دا بار ملک نبا تیل را وارو دا بار ملک نبا کوئلہ را وارو دا بار ملک نبا گیس را وارو پا ڈالروں کے بے را وارو آغی نبا بجلی جوڑاو گران بجلی با جوڑاو پا ڈالروں کے بعد آغی قیمتی او پا دیکھ پل قوم بے خرسو زکا چی دا آغی پا کے کمیشنو زکا چی دا کارخانی دا آغی بے نو دا آئی پی پیز انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر کارخانے کم حکومتوں چی لگولی دی دا پاکستان پا مرے کے دا 500 پندہ چولی دا دی پاکستان پانسی کرے دا پاکستان عوام پانسی کری دی
دغه حکومتونه اصل مجرمان دي دغه غلو ډاکوانو د خپلې غلې او د ډاکي لپاره د ارزاني بجلۍ په ځای د امپورټډ کول نه د امپورټډ فرنس آیل نه د امپورټډ RLNG نه ګرانه بجلي تیاره کړله او په دې قوم باندې ګرانه خرڅه کړله. دغه د قوم اصل مجرمان دي. عزیزانو قوم د دغه مجرمان په ګوته کې دغه مجرمان قوم ته وښایئ. د دغه مجرمانو نه به د خپل غریب ولس د دې استحصال او د لوټمار یوه پیسه او یوه روپۍ هغه به ترېنه واپس اخلو. وروڼو دوه بنیادي ایشوز دي په دې ځان پوه کړئ. بجلي ولې ګرانه ده؟ ولې بجلي ګرانه ده؟ دوه مسلې دي. یوه مسله دا ده چې بجلۍ کې تقریباً 3.4 ارب ډالر بجلی دا پاکستان کې 20% بجلی چې 100 یونټه را روانه شي د کارخانې نه نو په 100 یونټو کې 100 یونټه ضایع شي. ضایع څنګه شي؟ سیسټم د حکومت خراب دی. ضایع څنګه شي؟ حکومت بلونه نشي راغونډولی. ضایع څنګه شي؟ حکومت په خپله بجلی پټوي. ضایع څنګه شي؟ حکومت ججانو ته حکومت فوج ته په رعایتي نرخ باندې حکومت واقعي ملازمینو ته حکومت سرانو ته مفت بجلی ورکړې ده. نو چې دا راغونډه کړای شو 4.5 ارب ډالر دا تقریباً 1500 ارب روپو بجلی دا سالانه ضایع کیږي. د پور مینجمنٹ د وجې نه افیشنسي د وجې نه لاین لاسز د وجې نه مفت بجلی د وجې نه او د بجلی د غلا د وجې نه چې روابط محکمې په تعاون سره کیږي د هغې په وجه 20% بجلی نه یو ده. دا 20% بجلی که بچت شوله نو زما د ټول پاکستان د بجلی نو دا زما غلطي ده که د حکومت غلطي ده؟ دا د حکومت غلطي ده. نو سزا ماله ولې راکې؟ سزا وابي له ورکا، سزا حکومت له ورکا، سزا افسرانو له ورکا، سزا ریاست له ورکا، سزا د حکومت ادارو له ورکا. کونډې لا، یتیم لا، اپاهج لا، معذور لا، غریب د خپلې غلطۍ سزا مه ورکوئ. دویمه ایشو څه دی وروڼو؟ IPPs دي. 75 IPPs دي. 75 د بجلی دا پرایویټ کارخانې دي. تاسو ته پته ده کومه ډرامه وکړه؟ وی د بار ملک ته ډالرې راځي دا د بار ملک خلق دی. وی دی په پاکستان کې سرمایه کاري کوي او کارخانې به لګوي. نو کارخانې یې ولګولې. د بار ملک خلق نه و ډرامه هم د دې ځای خلقو د بار ملک د خلکو په ذریعه سره دلته خپلې کارخانې ولګولې او په هغې کې تاسو ته پته ده سره بجلی خرڅوي په پاکستانیانو. د پاکستانیانو نه بیل راغونډوي په روپو کې. خو د بجلی کارخانو سره معاهده کړې ده چې تاسو له به موږ په ډالرو کې ادایګي کوو. نو ډالر چې کله کارخانه لګېده نو 80 روپۍ ډالر و. نن سبا 340 روپۍ ډالر دی. 280 روپۍ فرق دی. نو په یو ډالر کې 280 روپۍ زمانه وباسي. نو ما درته وایي چې دا معاهده وکړه. پاکستان کې کاروبار کې پاکستان کې کارخانه لګې او په معاهده کې ورسره لیکي چې پیسې به دله په روپو کې نه درکومه په ډالرو کې به دله درکومه. نو دا خو ستا جرم دی چې تا د خپل کمیشن دپاره دا معاهده وکړله. دویمه ورسره دا وکړه. عجیبه معاهده ده. زه یو دوکاندار زه یو کاروباري زه به د ځان دپاره چرې په چرې تر قیامته پورې داسې معاهده ونه کړم. دویمه معاهده یې دا وکړه ورسره دا وکړه چې فرض کې یو کارخانه 100 یونټه بجلی تیاری او حکومت ته د 100 یونټو ضرورت دی. نو حکومت به ترې 100 یونټه بجلی علي خو ادایګي به ورته د 100 کوي د 100. په دې خبره ځان پوه کړئ. یو کارخانه به 100 یونټه بجلی پیدا کوي حکومت ته به ضرورت د 100 نه وي د 100 وي. نو حکومت به ترې علي 100 خو ورکوي به ورته د 100 قیمت او په ډالر کې به ورته ورکوي. نو دا 75 IPP سره دا معاهدې دي وکړې چې څو پورې دا IPPs د بجلی د پرایویټ کارخانې او دې سره دا معاهدې پاکستان کې بجلی ارزانېدی نه شي. موږ ته دې دا وښیي دا IPPs دا پرایویټ کارخانې د چا دي؟ دا پیپلز پارټۍ والا دي، دا د مسلم لیګو دي، دا د MKM دي، دا د دې فرنټ مین دي، دا د دې خلق دی، دا دې له بتا ورکوي، دا دې
په دغه آل کې دا کارخانې لګولې دي او دا قوم لوټي. لہذا مونږ ته آئی پی پیز نه دي منظور. مونږ په سنټ کې په 75 کې صرف د 5 کارخانو آډټ وکړ، د 5 کارخانو په سنټ کې صرف د 5. تاسو ته پته ده 5 کارخانو په یو کال کې 40 ارب روپے لوټ مار کړ، ناجایزه 40 ارب. نو چې 5 کارخانو په یو کال کې 40 ارب اغسته وي، نو 75 کارخانې با په یو کال کې 100 ارب علی دا لوټ مار روان دي. او دی لوټ مار د تحفظ دا حکومت ورکړی دی. لہذا آئی پی پیز معاہدے دا فراڈ دی، دا دروغ دی، دا ظلم دی، دا دہشت گردی دا. آئی پی پیز چسو پر پاکستان کی یہ دا معاہدی چھی دا بجلی نشی ارزانی دے. لہذا آئی پی پیز سر دے دا معاہدے منسوخ کی. دی دروغ ویلی دی، دی لوٹ مار کرے دے، دی دھوکہ کرے دا، دی اس قسم اخلاقی حیثیت نلری. دا یک طرفہ معاہدی دی، دی اس قانونی حیثیت نشتا. اور بلا خبر عزیزان دارا زہ خیبر پختونخوا کے 5000 میگا واٹ بجلی جوڑو ما 5000 زما ضرورت ہے 2000 میگا واٹ. 5000 سے جوڑو ما اور ضرورت میں دے 2000 میگا واٹ. 2000 یونٹ بجلی جوڑو پر 20 روپے 2000 میگا واٹ زما ضرورت ہے 2000 چتن درا کرے 1300 را لرا کی. دا لوڈ شیڈنگ ذکر ہے کہ ما تا ضرورت ہے 2000 ما لرا کی 1300 پر 20 روپے یونٹ جوڑے ما زمانہ پر 20 روپے یونٹ والی اور پر 250 روپے ربان یونٹ خرچ کی. دا نمنو مونږ ارزانه بجلی جوړو، د خپل ضرورت نه 3 ګنا زیاته بجلی جوړو، پاکستان له هغه بجلی ورکو په 20 روپے یونٹ جوړو، په 250 روپے یونٹ اغستو ته د حکومت نه د خیبر پختونخوا عوام د بجلی یونٹ ته تیار نه دي. زمون بجلی دا زمون اختیار دی، زمون بجلی دا زمون اختیار دی، زمون بجلی دا زمون اختیار دی. مونږ په 250 روپو باندې خپل 20 روپے یونٹ دا د حکومت نه واپس اغستو ته تیار نه یو. او عجیب خبره خدا ده چې دې وخت کې پیښور اسلام آباد قرضدار ہے د پیښور 1600 ارب روپے 1600 ارب روپے د بجلی قرضہ دا په اسلام آباد پوری دا. نو زما قرضه چې ته ماله نه راکې نو کم از کم ماله په دې بلونو کې ریلیف راکا، زما هغه قرضه په ما پسې شمار کا او زما خیبر پختونخوا ته کم از کم دا بلونه کم کا. نو په 20 روپے یونٹ علی په 250 را باندې خرڅې او بیا چې زما کومه منافع کېږي دستوري منافع قانوني منافع د حکومت په کتابونو کې 1600 ارب روپے اغم نه راکې نه راته په بلونو کې ریلیف راکې. نو دا ته خیبر پختونخوا عوامو سره ظلم کې، دا د خیبر پختونخوا خاورې سره زیاتې کې. او دا څومره د افسوس خبره درنو وای مونږه ریلیف ځکه نشو ورکولی چې آئی ایم ایف اجازت نه راکوي. درنو وطن غلام دی، غلام چې د بجلی په بل کې عوام تلتکې وای، عوام په درد باندې عوام خودکشي کوي، زنانه کالي خرڅوي، خلک د خپل وجود اندامونه خرڅوي او خلک په سړکونو باندې دی بغاوت طرف ته روان دی. او ته د آئی ایم ایف نه تپوس کې او آئی ایم ایف اجازت نه درکوي. نو دا ازادي ده، ازادي ګاڼه کړې ده، ازادي پی ټی آئی هم ګاڼه کړې ده، ازادي پی ډی ایم هم ګاڼه کړې ده، ازادي جرنیلان هم ګاڼه کړې ده، ازادي سیاستدانان هم ګاڼه کړې ده. ازادي ختمه ده، وطن غلام دی چې د بجلی یونٹ د لیټر پټرول او ډیزل قیمت او د یوریا سری قیمت آئی ایم ایف مقرروي. نو کوم ځای کې ازادي ده؟ کاکړ صاحب ته خو کټ پتلی یې، کاکړ صاحب ته خو ګوډاګی یې، کاکړ صاحب ته خو شوپیس یې، کاکړ صاحب ته خو صرف ماډلینګ کوه، تا نه خو نور هېڅ قسم د سره اختیار شته او نه د فیصلې قوت لري. نورونه وطن غلام دی، وطن غلام دی. د بجلی د بلونو خلاف دا جدوجہد د خپل ازادۍ جدوجہد جوړ کې، د بجلی د بلونو خلاف د ګرانۍ خلاف دا مزاحمت د غلامۍ خلاف مزاحمت جوړ کې، د خپل ازادۍ تحریک نه جوړ کې چې دا وطن آزاد کو، د آئی ایم ایف نے آزاد کو، د امریکې او د یورپ نے آزاد کو، د کرپٹ او غلو سیاستدانانو نه او د مافیا نه
دا عقین آزاد کو دا دین بغیر پدی وطن کے ارزانی نشرات لے دا دین بغیر دا گرانین نجات مونگ نشو منتے اور انہا پارلیمنٹ زو حیران دائم زماش پگم کال پورا کی پدی سنٹ کے زو خوچے کم زان تا خکرور وی او کم زان تا بریتور وی داغا پسترگو کسترگی اچمو داوامو خبرور سرکوما ما شپک کارے دا کار کریں دا پدے آخری میاش کی جدا اسمبلی ختمی دا 75 قوانین پاس کر 75 قوانین پارلیمنٹ انگوٹا چاپ دے پارلیمنٹ ربر سٹیمپ دے پارلیمنٹ غلام دے پارلیمنٹ کی مافیا ناستا دا پارلیمنٹ کے غٹ غٹ ٹاکون ناستی 75 قوانین قومی اسمبلی چتلا آخری میاش کے پاس کر باقی کے تاسمات ہوا ہے یو قانون پکی دا تعلیم نشتا یو قانون پکی دا گرانے خلاف نشتا یو قانون پکی دا انصاف دا پارا نشتا یو قانون پکی بلی وطن کی دا امن و امان دا پارا نشتا اگر طول قوانین دا اشرافیہ دا تحفظ دا پارا دا مافیا دا تحفظ دا پارا دی پا دی وجہ زین چھ پارلیمنٹ غلام دے پارلیمنٹ انگوٹا چاپ دے پارلیمنٹ ربر سٹمپ دے پارلیمنٹ نوکر دے دا مافیا اور پا پارلیمنٹ کے مافیا غیر اور دا کون ناستی اگی خپلتا پس کئی اور دعوامو لوٹ کئی پا خپلا سابق وزیر اعظم دے اور دا پی ڈی ایم لیڈر دے آگوی چی پا آخری میاش کی کم قوانین 75 قوانین پاس شو ہر پارلیمنٹیرین تا 20 کروڑ روپے رشوت ورکا اور آگا قوانین یہ پہ پاس کر رونو غلی دی رشوت خوارے دی چپا دا پارلیمنٹ کے ناستے لہذا زمان پاکستان دا آئی ایم ایف پا قبضہ کم دے دا مافیا پا قبضہ کم دے دا اشرافیہ پا نمبان دے دا کرپٹ طبقی پا قبضہ کم دے دا اسلامی جمہوریہ پاکستان نہ دے دا اشرافیہ جمہوریہ پاکستان دے دا 1% ریپبلک دے دا مافیا اور دا اشرافیہ پا قبضہ کرے 17.4 ارب ڈالر دا سالانہ مراعات علی دا زنائم دا اقوام متحدہ وی UNDP رپورٹ تے دا پاکستان حکومت سر پروت تے باغی کی UNDP وی چی دا پاکستان اشرافیہ 17.4 ارب ڈالر چی دا طول پاکستان ٹیکسون راوان کے 50% داغی دی دا صرف 1% اشرافیہ دی 1% 99% پاکستانیان آغا دا سپراتی دی داغی سکت تا پوست نشتا 17.4 ارب ڈالر مرات کنسیشن گرانٹ دا پارکس اینڈ پریویلیجز دا 1% اشرافیہ اخلی رونو دا سوک دی UNDP رپورٹ ہوئی دا وے کارخانہ دار دی دا شوگر مافیا دا سریا مافیا دا سیمنٹ مافیا دا مافیا چاہے دا آئی دا آٹا مافیا دا ویلوی بزنس مینان دا جاگیردار دا فوجی جرنیلان دا افسر شاہی دا 17.4 ارب ڈالر دا سالانہ دا پاکستان دا خزانینہ مرات علی عجیبہ خبر دادا 13 شکالوں کے 130 ارب ڈالر پاکستان ترا غلی دی اور 180 ارب ڈالر دا پاکستان نہ تلی دی 180 ارب ڈالر دا پاکستان نہ علوتی دی دا چاپ ہوتی دی دا چاپ ہوتی دی جنہن سوا پا لندن کی ناستی جنہن سوا پا دوبے کی ناستی دا دی کارخانے دا دی جا گیرونا دا دی جا داتونا دا پا یورپ پا امریکہ پا لندن آو پا دوبے کے اور پا مڈل ایسٹ کے دی رو دائی طبقے پاکستان غلام کڑے ہیں پاکستان دا دی پا قبضہ کے دی لہذا دا دی تحریک روح دا تاکہ طبقے طرف تا گرزور پکار دے اور دا بجلی دا خزائن کی نن ارزانی گی نن سنگ ارزانی گی تاستا ہے زدہ دورا زناستو میں نپرا سرا نپرا آگا ادارہ دا جدا دا بجلی دا قیمتون تعین کئی دورا زی پرونم اور بلا رزم ما ورطا ہوئے چھ 200 یونٹ پزے باندے چاقی باندے ٹیکسونا کمی قداموں 300 یونٹ کو نسمرہ خلق پاکستان کے ٹول خلق چھ بجلی استعمالی آگا دی 3 کروڑ 40 لاکھ خلق 3 کروڑ 40 لاکھ خلق 2 کروڑ 80 لاکھ خلق آگا دے جب کورونوں کی بجلی استعمالی آگئی تو ہوئی گھریلو صارفین آگئی تو ہوئی ڈومیسٹک کنزیومر 2 کروڑ 80 لاکھ
مارتوی کچر دا 200 یونٹ پسے دا سلیب منگو چت کو 300 یونٹ تے کو چی 300 یونٹ والا پسیبا بیرونا غط نرازی ٹیکسونا با زیاد نرازی زیاد پا آگی باندے دا سرچارج وغیرہ نے لگی دا با سوری آگا ماتوے چی دا با 2 کروڑ 43 لاکھ خلقو تا فیدہ ملاوشی 2 کروڑ 43 کدا سلیب دا 200 یونٹ نا 300 یونٹ تلار نو 2 کروڑ 43 لاکھ خلقو تا پا 2 کروڑ 80 لاکھ کے 2 کروڑ 43 لاکھ خلقو دا بجلے بل با 16 روپے یونٹ رازی اس 52 روپے رے 16 روپے یونٹ پر رازی 2 کروڑ 43 لاکھ 87% خلقو ماورتے پا دیبا خرچ سورا رازی وہی پا دیبا ٹول کار خرچ یہ میں درد لے گردو کے چلا ٹول پاکستان ہے اور دی حکومت تم پتہ لگے صاحبیان میں نے حکومت کو یہ منصوبہ پیش کرتا ہوں کہ بجلی بغیر آئی ایم ایف کے پاس جائے آپ کیسے سستی کر سکتے ہیں بغیر کسی سے قرض لے آپ کیسے سستی کر سکتے ہیں دیکھیں اس وقت اگر آپ 200 یونٹ کے سلیب کو اوپر اٹھا لیں 300 یونٹ کے اوپر پاکستان میں کل کنزیومر ہیں بجلی کے وہ 3 کروڑ 40 لاکھ جس میں 2 کروڑ 80 لاکھ کنزیومر ڈومیسٹک کنزیومر ہیں گھریلو صارفین ہیں اگر آپ 200 یونٹ کے بجائے 300 یونٹ پر سلیب لے جائیں تو 2 کروڑ 43 لاکھ لوگوں کو فائدہ ہوگا اور 2 کروڑ 43 لاکھ لوگوں کی بجلی کا یونٹ وہ صرف 16 روپے ہو جائے گا 2 کروڑ 80 لاکھ میں سے 2 کروڑ 43 لاکھ لوگوں کو بجلی کے بھاری برکم بلوں سے نجات مل جائے گا اور ان کا فی یونٹ صرف 16 روپے ہوگا اس پہ پتہ ہے خرچہ کتنا آئے گا اس پہ ٹوٹل خرچ آئے گا پورے سال کے لیے 326 ارب روپے اب 326 ارب روپے آئیں گے کہاں سے میں ان کو بتاتا ہوں کہ کہاں سے آئیں گے اس کے لیے کسی سے قرض لینے کی ضرورت نہیں ہے اس کے لیے آئی ایم ایف سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے فوج کا بجٹ ہے 2000 ارب روپے کتنا ہے 2000 ارب روپے 100 ارب روپے فوج کے بجٹ سے کاٹ لو نان کمبیٹ بجٹ ایک ہوتا ہے کمبیٹ بجٹ آپ اس سے کارتوس خریدتے ہیں ٹینک خریدتے ہیں توپ خریدتے ہیں ایک ہوتا ہے نان کمبیٹ بجٹ جس سے آپ اپنا دفتر بناتے ہیں اے سی لگاتے ہیں اپنا بنگلہ بناتے ہیں یہ جنگی اخراجات نہیں ہیں یہ غیر جنگی اخراجات ہیں تو جو نان کمبیٹ بجٹ ہے 2000 ارب روپے بجٹ میں فوج کے 100 ارب روپے اس سے کاٹ لو اور اسے بجلی کے 326 ارب میں ڈال لو پی ایس ڈی پی جو ترقیاتی پروگرام ہے آپ کو پتہ ہے آخری اجلاس میں قومی اسمبلی کے ہر ممبر کو 1 ارب روپے دیے گئے اور تقریباً 150 ارب روپے مفت تقسیم کیے گئے تو پی ایس ڈی پی سے 1400-1500 ارب روپے آپ کا پی ایس ڈی پی ہے ترقیاتی بجٹ ہے اس سے 100 ارب روپے یہاں لیا 200 ارب ہو گئے یہ جو سرکاری ریلوے ہے پی آئی اے ہے اسٹیل مل ہے واپڈا ہے یہ سب خسارے میں جا رہے ہیں یہ خود بھی ایک ڈرامہ ہے یہ سب خسارے میں جا رہے ہیں ان کے خسارے کے لیے 350 ارب روپے بجٹ میں رکھے گئے ہیں پیج نمبر 12 پر 350 ارب روپے رکھے گئے ہیں ان سے 100 ارب روپے لے آؤ 300 ارب روپے آپ کو مل گئے کسی آئی ایم ایف کی ضرورت نہیں ہے 100 ارب روپے آپ نے پی ایس ڈی پی سے کاٹ لیے 100 ارب روپے آپ نے ڈیفنس بجٹ سے کاٹ لیے 100 ارب روپے آپ نے اسی ایس او ای کی اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کی جو کنٹینجنٹ بجٹ ہے اس سے کاٹ لیے اور آپ کے پاکستان کے عوام کے بجلی کا یونٹ 52 کے بجائے 16 روپے پر آ گیا لیکن یہ وہ لوگ کریں گے جن کے اندر عوام کا درد ہو ان کے اندر عوام کا درد نہیں ہے یہ مافیا ہے یہ لوٹ مار والا طبقہ ہے انہوں نے آئی پی پیز کے ذریعے سے پاکستان کے گلے میں پنڈا ڈالا ہے 4.5 ارب ڈالر بجلی 20% بجلی یہ سالانہ ضائع کرتے ہیں مفت کھاتے ہیں اور چوری کرتے ہیں اور آئی پی پیز کے ذریعے سے انہوں نے وہ معاہدے کیے ہیں جس کی موجودگی میں پاکستان میں بجلی کبھی بھی سستی نہیں ہو سکتی اس لیے آئی پی پیز کے ساتھ ہونے والے تمام معاہدوں کو منسوخ کر دیا جائے پاکستان کے عوام کہتے ہیں پاکستان کے عوام کا مطالبہ ہے کہ آئی پی پیز کے معاہدے یک طرفہ ہے ظلم ہے آئی پی پیز کے یہ معاہدے منسوخ کیے جائیں بجلی کے بل میں 11 قسم کے ٹیکس دہشت گردی ہے
بتا ہے، ہنڈا ٹیکس ہے، معاشی قتل ہے، غریبوں کے جیب پر ڈاکہ ہے، بجلی کے بل سے 11 قسم کے ظالمانہ ٹیکس ختم کر دیا جائے۔ بجلی کے بلوں نے عوام کو سول ڈس اوبیڈینس پہ، عوام کو سول نافرمانی، عوام کو بغاوت پر مجبور کر دیا ہے۔ بجلی کے بل نے عوام کی قبر توڑ دی ہے، معاشی طور پر عوام کو قتل کر دیا ہے۔ بجلی کے یہ بل پاکستان کے عوام کسی صورت بھی تسلیم نہیں کریں گے۔ اور میں تو حیران ہوں، ایران نے ان کو پیشکش کی ہے، اب یہ جو کرائسس چل رہے ہیں، ایران نے ان کو پیشکش کی ہے کہ ہم آپ کو خرچ پر اور سب سے سستی ریٹ پر، سب سے کم قیمت پر گیس بھی دینے کے لیے تیار ہیں اور بجلی بھی دینے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارے پاس گیس بھی زیادہ ہے اور بجلی بھی زیادہ ہے، لیکن یہ ایران سے سستا گیس اور سستی بجلی نہیں لیتے، اور آئی پی پیس کو ہزاروں ارب سالانہ دیتے ہیں، اس لیے کہ یہ انہی کے کارخانے ہیں، یہ مافیا کے کارخانے ہیں، یہ پی ڈی ایم کے، پیپلز پارٹی کے، مسلم لیگ کے، ان کے اتحادیوں کے مافیا کے کارخانے ہیں، اس لیے ایران سے سستی بجلی نہیں لیتے۔ آج بھی اگر ایرانی گیس اور ایرانی پیٹرولیم مصنوعات کو کام میں لائے جائے، پاکستان میں فی لیٹر پیٹرول 40 روپے تک آئے گا، اور پاکستان میں بجلی کی قیمت فی یونٹ وہ 10 روپے تک آ جائے گی۔ لیکن یہ مافیا ہے۔ امریکہ کا جو یار ہے، امریکہ کا جو یار ہے، امریکہ کا جو یار ہے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو مہنگائی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ میرے بھائیوں، ہمارا یہ پرامن احتجاج یہ جاری رہے گا۔ میں نے آپ کو بتایا یہ لمبی جنگ ہے، یہ مافیا کے خلاف ہے، اور میں کہتا ہوں آج کے کامیاب ہڑتال نے ثابت کیا کہ اب اشرافیہ جمہوریہ پاکستان نہیں چلے گا، اب مافیا کا پاکستان نہیں چلے گا، اب 1% ریپبلک نہیں چلے گا، اب لوٹ مار کا نظام نہیں چلے گا، اب بجلی کے باری برکم بل نہیں چلیں گے، اب گیس کے باری برکم بل نہیں چلیں گے، اب مہنگائی نہیں چلے گا۔ اس لیے اس جدوجہد کو ہم جاری رکھیں گے، اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک غریب عوام کے حقوق کو محفوظ نہ کریں، جب تک بجلی کے باری برکم بل، گیس کے بل، جب تک ذخیرہ اندوزوں، جب تک مافیا، ان سے قوم کو نجات نہیں ملتی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔